بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من أبوابها وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. ده سورة بقرة يوصل نهات آيات مولوس. هر کار نو د کولو د هغې یو څه طریقه وي، که هغه طریقه باندې کي نو فایده وي، که راوکمي فایده وي، په طریقه ونشي نو که راوشي فایده پکې هېڅ نه وي، یا د کراو مناسب فایده نه وي، ډېره معمولي. د کولو طریقه هغه د هغې د حاصلولو ور دی، دروازه ده، او چې په هغه طریقه ونشي نو هغه بېطرفه راتلل. اذا ما قصدت الامر من غیر بابه اذا ما قصدت الامر من غیر بابه ضللت وَإِن تَقْصُدْ إِلَى الْبَابِ تَرْشُدِي. کله چې یو کار د ورد طرف نه کوي په بلت لارې ځي، طریقه یې چې د پاغې نه کوي، ضللته نو خطا بشي. وَإِن تَقْصُدْ إِلَى الْبَابِ تَرْشُدِي یا تهتدي، په لارې ځي د ورد نو کامیاب بھائی. نو ہر کار لڑ کولو سے طریقی دنیا کے کم مخلوق دا اللہ منلو دعوا کئی چی اللہ منی، چی کمی نمنی نو آغا خلاص تی، و چی کم اللہ منی دا اسمانی دین داویدار دی. نو داغو دا گمراہی دا تباہی اور بربادی بنیادم دا خبر دا چلاری خطا کرلا. مشرک پی شرک کئی نو پدی اللہ رضاکم لیقربونا الاللہ ظلفا، ویزی پی اللہ رضاکم نو دا اللہ دا رضا کول لاری خطا کرلا، نیت اشتے اولار خطا کرلا. مبتدی چی بدعات کی نو اذا اللہ رضا کم نو لار خطا کرلا. دا شانتا ہر معاملہ کی چی سکی نو پنیت دخیبانی خلار خطا کی. دو خبری ضروری دی، یو مقصد پہ جندل، ادویم مقصد دا حاصلول لار اور طریقہ پہ جندل. مقصد دی نہیں پہ جندل ہے نو بے فائدے باڑا میں، خپل هدف مرام او مقصد دی پہ جندلی وہ طریقہ ہی نہ پہ جنی نوسی بکڑے گی نا ہندوستان اور اللہ ناراض. میلادیان زن کڑی مقصد خپل دا اللہ رضا گردو لینا، اللہ نے خطا کرنا ظلو خطا روان دی. دا شانتا نور مبتدیین او مشرک د سر خپل مقصد نه پیژندل.
طالب تخپل مقصد نہیں معلوم چې زسل لګیا اور دې به څه فائدې خلق لګیا دې سبق وای زما پلار ویلو نور څوک دی نو زیویم نو د تخپل مقصد نه معلوم اول هدف متعین کول غواړي دې توای نیت او اراده نیت اراده نه په دینیاتو کې نه د هیڅ عمل هیڅ اثر نشته موږ ډېر لوی عبادت دی او د دې سره پته نشته وتا چې په دې باندې الله رضا کیږي یا په دنیا حاصلوم نو موږ به فائدې دي د روزي هدف چې رضا د الله ده دای په نظر کې نشته او څنګه معلومه رب صائم ليس له من صيامه الا الجوع حدیث کې دا ذکر کړی دی ډېر روزدار دي چې د روزي نه به د لوګي نه بل څه فائدہ ونه مونږه رب قائم ليس له من قيامه الا السحر ډېر تهجد گزار دي چې به د شوګيري نه څه فائدہ ونه رسیدا دا ذکر چې دته د هدف نه معلوم چې هغه الله رضا ده نو اول ضروری خپل هدف یعنی مقصد پیژندل دویم د مقصد لار پیژندل لا اله الا الله محمد رسول الله کی همدا دو خبرې دي لا اله الا الله کی دا الله رضا او محمد رسول الله کی طریقہ دا اللہ دا رضا ان تطیعوه تهتدوا چې د پیغمبر تابعداري کوي نو په سم وایي لا يؤمن احدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به ایمان نه دي سوچ خپل نفس ټول دراول دین د پیغمبر تابع لکی نو د کلمې اوله حصہ کې هدف دی مرام څه دی دویمه حصہ کې طریقه د غیر مندور حاصلولو ده سورۃ فاتحه کې دا دعا ذکر کړی دي ایاک نعبد کې مقصد ذکر شعر ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم دیکھے لار دا مقصد دا حاصلولو خود اللہ دا سڑی ارادہ دا کعبے دا اور روان دی دی چین پا طرف نو دا دی ارادہ دا قدر وردا خورسیدے نشی دے پا دیوان مقصد تا غیبتی لدی کی منگا دخپل ضرورت کارونا پریخو کورونا پریخو دا نفس رضا پریخوا ادیوکار دا پار روتو نو آخر دا کار دے سو دا دی فائدہ سا دا هدف دغه پیجندل اول او بیا لار دا الله رضا چې څوک منی الله منی نو دا مقصدی د بندا د انسان هم او د پیری هم چې الله رضا کړي
دیتا نیتم ہوئی. نیت انبعاث القلب الى ما یتمناه ویهوى. انبعاث القلب دزړه ګرځېدل، پوچتېدل، مخکول هغه ستا یتمناه ویهواه چې طلبی کوي اخوخی. نو دیتے ویلے شی نیت. او دا نیت دا دی نیت فرع دا ارادہ پا دو اختیاریو دریو اختیاریو عملونو کی یو قول او بل پر خودل یا دا یو پر خول ادا بل قول ادوار اختیاری دی. دا ولی کی دیتا ہوئی ارادہ. ارادہ ولی راضی نمخ کے نئے مقصد متعین کر لے. منگ نور کارون اپری خو او دل تکینا سوی و کتاب املاس کے رواغست، قلم کاغذ رواغستا. دا نور جائز کارون چو، ناجائز کوئی پریدا، خدا نور جائز کارون چو اسی گرزے دل سملاستل کور پاتی کېدل. دام ولی پریخو ارادم د دې وکړه په دو یا درو اختیاري عملونو کې د دې یو دا ولی وکړه. نو دې ته ترجیح یو مخکې کول غوړه کول او د نور پر خودل. دیتا ارادہ وائی. ارادہ سسو اللان تعبیری پا دو درو اختیارو عملون کی یول ترجیح ورکل. ترجیح اخذ المختارین یا مباحین. دو مباحو جائز کارون کی یا درو یا لس و شلو کی یو ترجیح ورکل ورکول و نور پر خودل. دا غد ارادہ دی ارادے لباعث تی دا مقصد تعیین. ودنی کو کارون کی اس منظم دے، تلاوتم دے، اذکار کولوم دی. او منگا غم پریخو اغا مباح خپریدا پا اغا خو کارون کیوم نور پریخو او دے یو تملاس کو. دا ترجیح پر دیو دا ثواب پا عملون کی دیو لواری ورکا ارادہ دا دیوالی وکا. نو دا دی ارادی اغباعث تے چی دیتا نیت ویلے کی. نیتم سدے رضا دا اللہ. نو رضا دا اللہ خموز کیوں و دی وقت نوافل کوا نور نیک عملون کوا. دام ولی غوار کوا پا دی وجم غوار کوا چه نور اعمال شخصی عملون دی زان تا ماتا و تا تا بتی فیدہ رسی کون کی تا بتی فیدہ رسی قدری بل تا تی فیدہ نرسی. او کم عمل تا چمون لاس کا دا دی فائدہ طول عالم تا دا طول انسانانو تا نارینو تا زنانو تا لویو تا وڑو تا روغ تا لیونو تا کولو تا و ناکارو تا پیریانو تا بلکہ طول زند سر تا سارو مرغو
لیوگانو تم دا دی فائدہ رسی دیو جنا دا عمل یعنی ذکر دا قرآن دا نور طول ثوابونو پا نسبت باندی علاوہ دا فرائضنا دا من مخی کو دا دی فائدہ دیر زیادہ دا چوم زیادہ دا منگا و تاسو چه دا کور نا پا دی نیت راوتیو نو فائدہ دمرا دا چه پا اول قدم باندی غستو باندی اللہ خپل حقونا معاف کرو چه منگتا پا ذمہ دی اغا اللہ معاف کرو پولنبی قدم باندی او دویم قدم باندی درم باندی یو درجو چتئی ایو گناہ پا کبائرو کی معاف کئی دمر لوی عمل دے دمر لوی عمل دے چی پدی ارادہ و تو باندی قدم اغسطل لکا جنت تا قدم اغسطلی اللہ پہ جنت تا رتلو لا رسانی من سلک طریقا یطلب فیہ علما سہل اللہ له به طریقا الى الجنہ پیولاری گام وارستا پا دی نیت چی پی دین زدہ کم علم نو رسول علیہ السلام ہوئی اللہ پہ دتا دا جنت دتلو لار اسانی روان منگا و تاسو کزمکیو دخپل کورون من گام وارستا دا قدم و جنت ترے عالمانو دا حدیث لکلی دی چه دا فائدہ ثواب او فضیلت پدی هم دی چه دا کورنا سڑے پدی نیت ارادہ بارشی چه دا استاز سنگ لزم کلی کی جماعت تزم مدرسے تزم چی دی دین خبر از دکم وی دا ثواب اغولهم اللہ ورکی دا جنت لار پر تاسانی گناہ تا معاف کی دیو جنم دی عمل تلاس کا چی دیتا پلاس کولو باندی دا اللہ مقرب فرشتی ہم خوشحالی گی فرشتی نورانی دی ہر نورانی عمل سرائمین دا ہر ظلمانی عمل یعنی چی دا آخرت خیر پکیتا نہیں دس عمل دے سر داغو بغض دے او دے سر بدشتم دے نو چکل پدی ارادہ وزی نو دسر دا اللہ رب العالمین دا طرفنا خصوصی نوری نور رانا منگئی نینو او داسی مثال دے لکه سری آتر لگولی دی لیدے نشی او چچا کی دا بدبوئی او دا خوشبوئی فرق یی احساس یی ناغا پی پوئی کی چیزی سری آتر لگول لی بل پی نپوئی چی دا بدبوئی او خوشبوئی امتیاز سخا نئی آغا پی نپوئی گی اور چا سر چی دا احساس تے نو دیر معمولی خوشبوئی بانی مغا پوئی گی چی خوشبوئی لگولنا لکه څنګه چې بدبوئی ډیره معمولی او چا کې احساس شته پوښته
داغه په پوی کې چې سړی نه بدبوئی یا د خلی نه دي یا د لاس پور دي یا جامع خیر دي بدبوئی چې دي بچا چې بدبوئی لګي د الله هغه په ځان نه کوي چې پیدا نو له کوله وای کنه د چا د خلی نه چې بدبوئی دي کاغذ کوئی دې چې زما د خلی نه بدبوئی دي نو د ختمولو کوشش وکاو بیا هم چې نه ختمې دي ان مرض وې جوخ نو بیا به چا څنګه لکلینا کتلینو خلوبه چا سره نه مخامخ کوله او دا بدبوئی چې د خلی نه دي نه پیږي په هغه سړي سره ترغاړي وځي خبره چې کینو خلل او خلل کې له خلل منډي نه پیږي زماره خلل نه بدبوئی دي او سره په تنګي تنګيره سکه غوځمو ته بس کار شو دا کې دا تمیز نشته هغه دا فرق نشته نو چې د نیک عمل په اراده وزي د دین د زده کړې نو د سره دغه خوشبوئی دغه نورانیت یې او فرشتي یې فرشتي خوشبوئی په لګي ان الملائکه لتضع اجنحتها رضا لطالب العلم دا چې د کور بار شي نو فرشتي د سره جلب کوي چې د روان د مدرسې ته جمعات ته کلی ته لري یعنی دې نو دا هغه په سره مدرسې فرشتي د الله جلب کوي وداعي جلب اکرامي کوي چې دا غینه تعبیر حدیث کې کړی دی لتضع اجنحتها فرشتي نورانی دی په आवाज دي ناغو په هوات للفریدي د سره په تلی روان شي د مشایعات کی مرګرتیا کی تلی روان شي دا عمل فرشتو ته دومره قدردان دي منزل سره روان دي فرشتي سره جلب کی ندي دا سبل یو عمل جائز تر روان دي فرشتي سره جلب کی ندي او دتر فرشتي په جلب کی رواني دي زکم دا عمل مخته کد نور په نسبت باندې ترجیح دې عمل په نسبت نور په دی او دا هندا چې د دین ذکر کوي طالب العلم حدیث کی راځي نو د دې لپاره هر شی دعا کوي او بو کې چې کوم پای غوم هوا چې مرغان دی غوم سورو کې او جوورو کې غارونو کې چې کوم لیوګان دی غوم حتی الحیتان فی البحر حدیث کی راضی لیصلون علی معلم الخیر او بیاشنت طالب علم دعاگانی تکی من گزار لا بارئی سیزنو دعا نکی روجدار لئی نکی چی روجی سوکنوشی اللہ تی حاجتون اثر کا یا منظور دیر کی حاجتون اثر کا سوک طلب دے علم کے اللہ تی حاجتون اثر کا اللہ پا دی مقصد کی کامیاب کا دا دعاگانو لکی نو دو طول عملون ندا گران دی درون عمل لی قدردان عمل لی نو ذکر منگا دی تلاس کو دا دی ارادی اسباب داو کی آواز دی گران کارتا تلاس کو دا غی اسباب دا دی وجنو توم لاس کو چې دی عمل تلاش کی د علم نو طلب د علم نه پس معلم هم شي
نتیجه دای چې معلم شي استاد شي د معلم د خیر چې شخصي فرض خپل پوره کی چې د په ذمہ ځان لکم دي موږ او پروژه او قبل عمل دا وکي بیا خلکو ته دین خي نو دې په پاس عالم کې د دنیا لوی یادېږي لوی لیډر د دنیا من صلى المكتوبة وقعد يعلم الناس الخير يدعى في الملكوت عظيما حدیث کے راضی ولذي مواری شخصی پورا کرا کینا خلقو ته خیر خبره خیر دین نو دته د دنیا نه پاس اسمانونو کې فضا کې عظیم الدنیا ولکی د دنیا لوی لیډر او د دنیا لوی سره دا الله د دربار نه اولاد دا نو ورکړل شي پونی می پیژنې او کني پیژنې فرشتي خدا نو ورکړل شي عظیم الدنیا نو زکم دا ګران کار پلاس کو او دې تکینا سره د دې لوی کړهونه دا فضائل د علم کی محدثین ذکر کی رحمهم الله ټول محدثان ذکر کی قرآن ویلی دی فاغفر للذین تابوا واتبعوا سبیلک وقهم عذاب الجحیم ملائکی دعاگانی کئی اللہ ہوئی سورحام مومن حملت العرش فرشتی یعنی اللہ رب العالمین تا زیات نزدی زیات خوخی مقرب فرشتی اغو بندل دعاگانی کئی حکم بندل دعا کئی من گزارلا نا دا دعا چی کئی نو اغا خلق لکی تابو واتبعو سبیلکا اللہ بخناو کا اغا چاہتا چراو گردے دل تا تستا جی تستا خط تا دی تراو گردے دل اللہ اواتبعو سبیلکا ستا پلاری باندې روان شو الله سبیل الله کتاب الله د قرآن پلاری روانی کی او ستا دین تراو گردیدل اللہ دو تبخنو کا و بیا دام دعا کی وقهم عذاب الجحیم اللہ سے بچ ساتا دا عذاب دا جہنم نا وہ میت دا جہنم دا سزا نے بچ ساتا التوسل کی اللہ تا وم نمبر آیت سالی رشتم سپارہ سورة غافر الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات
ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم. اغا ملائکی چوچت کرده عرش در رب دی واچ چاپیر دی دا عرشنا پاکی منی دا اللہ سرد صفتون در رب نئی ایمان دے پا اللہ باندی بخنو واریا چالا چو ایمان دراور پا کتاب در رب باندی وائی دا اے رب زمن گرکڑے دا تا ہر شے پا مہربانے و پا علم دو دے مہربانی و دے علم کو وسیلہ بانی بخنو کا چاہتا تابو چرو گردے درستا کتاب کا واتبعو سبیلک چروان سستا پا کتاب یو دعا دا فاغفر سبب سرے تابو واتبعو سبیلکا ٹول کارو نے پریخو ٹول روا کارو نے پریخو بلکہ ٹول دا ثواب کارو نے پریخو دا واقع کی نوافل چسو دا ٹول پریخو تابو رجعو اگئی پریخو راو گردے دل چراو گردے دل چرتاو گردے دل واتبعو سبیلک اللہ روان شستا پا کتاب پسی اہدنا الصراط والمستقیم ان هذا کتابی صراطی مستقیما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل سورة الانعام اخیر کی ہوئی ستا پلا روان شو واتبعوا سبیلک یو دعا بخنو تو کہ اللہ طول گناہوں نے معاف کا اس میں حدیث سلس کنا فرشتے وہ دعا گانی کی زندسر وہ دعا گانی کی اللہ تے معاف کا گناہوں نے معاف واتبعوا سبیلک درم دعا وقہم عذاب الجحیم اللہ بچ کدا عذاب دا جہنمنا دائی پا علم ہوئی لیجی پا طلب دا علم تابو کستا کتاب سے سورت مقصد دے دا اللہ خط دا اللہ در غلے دا اللہ دا خط قدر ہو کئی من گزار رو جدار رہ دعا نہ دے ویلے حجون والے رہ دعا نہ دے ویلے دعا ویلے دا دین ترہ گردی دن کی علم ترہ گردی دن کی لا کتاب ترہ گردی دن کی لا اوجہ صافہ دا کنا مزران لدے اوجہ زال لدہ ذکر دے دین دا طول مخلوق دا پارا دا دے عالمی فکر کی عالم دے دا امت فکر دے اسرا نو دا طول پہ چونکہ سمر عام فکر دے دا عمر پورا دا لس کروڑ فکر کی دیں دو لس کروڑ نیکی اللہ ورکی اولا مان گزار لیو دا مستر ثواب رو جدار لباز روجی ثواب دی اتبعو سبیلکا لشو لے اتبعو سبیلک یوا درم دعا قہم عذاب الجحیم بندیان دی غلطی بتی کی گی اللہ دا عذاب دونے بچ کا دو دعا گانی درہما ربا دا منگا دننے کا جنتونو تو دو سے دعا چتاو سرویلی دی جنت تے بوزا درے دعا گانی سرور ومن صرح من آبائهم وازواجهم وذریاتهم دنکا جنتونو تا تو کم چی سمشو دا پلاران آئی پلار نکا ترو وازواجهم دا قرآن آئی وذریاتهم دا اولادون آئی درے پشتے راوصل دیو بخا اللہ جنتونو تے دنکا اللہ دا عذاب نے بچ کا نیواز دے نیو اللہ تاتا من آبائهم پلاران رائی پلار نیکا تروان مشاران آبا مشاران سلسلہ کے مشاران اصول کی تولیشی اصول یہ معاف کا اللہ کی جندری صلحا چی سمشو سمیدل دا عقیدی دی دا عمل ندی خپل بچے دا اللہ کتاب کپری دی دا ورزکائی نسے دے زوے دے
رواره دے هغه دې ته تیار کی صالحا معلومه ده چې عقیده سمه ده الله کتاب ته ګرځي الله اوسر موافقه وازواجهم قرآنهم خذنا اغوتو اذا الله کتاب زکا من بخیر دے لنگا تنگ گزارا کو و تلاشر اللہ کتاب زکور اللہ اللہ خط زکا جدا خط دا اللہ یامنتو موائے ازواجهم قرآن دا مقام تندر سے دلی کچھ پدینیتی اجازہ کرے را اسباب اللہ تیار کری اللہ ہوئی تے معاف کا اللہ تے معاف کو جنتون تو سر بوزا ازواج ملگری دوستان یاران امزولی اغاو سردی کی تعاون کی وذریاتهم ازواجهم اللہ ملگری دوستانی دریشو وذریاتهم اولادنائی اولاد سر تعاون کے دیکھے تو دین زکا کتاب زکا خط دا اللہ زکا نبیان رہے منتوائی منگا بو مزدکو منگا بو املارشو خلمی لنبر کے تلاشا وذریاتهم دریش پوشتا اور چلورم نمبر بانی دے پخپلا فرشتے دے چلور قسموں نے دعا کی انکا انت العزیز الحکیم اللہ تعالیٰ یہ کیا تو دیر ضرور یہ چسکا نکولے شی اللہ دے حکمتون خواہن دے ہر کار کے حکمت تے چمن پی نپوئیگو چلور دعا گانی یو اغفر دویم قہم عذاب الجحیم چلورما ادخلهم جنات عدن پینزما من صلح من آبائهم وازواجهم وذریاتهم شپگم دعا وقهم السیئات اللہ بچ کر دنیا دا پریشانوں نوم چی پریشانے و چمخی تشی زڑی پریشانی اللہ ستا کتاب و خط پس ایزدن کی پریشانے و نمخی لگالی ندے با واپس شتنا اللہ زڑ کی تسلی پیدا کر قهم السیئات دا شپگ دعاگانی دا قرآن زکون کی دا علم زکون کی لا حملت العرش کی فرشتی اللہ تا نزدے فرشتی نو زکم دا نور عملون پریخو دا ثواب دی اگر که ادیو تکین استو کہ دا خلقو پا نظر پا کی پخکارا ہیس فائدہ نمالومی ہیس فائدہ دا ارادہ دی طرف تم ذکر او بردولا اوز دا ارادہ چی دی طرف تراو بردولا دا دیر یو لوی عمل لے وی پختانا چی سر لوی نو داری لوی زیمواری بھی ہم زیادی رسول علیہ السلام تبا با دمر دیر آوا چه ده بیرتی نبسره پا تب پیدا صحابیو تویم یا رسول اللہ ستا تبا نیر سخت دا وی زما تبا مرض ستاسو ده دو دریو ده مرض نزیاتی تمری ولی التکی مقام دا غوچتو کانا نو سخت دا غیر مناسب راتلا نو دی کی پریشانی زیادی مشکلات زیاد سی لکل شیئن آفا وللعلم آفات دا ہر شی مقابلی رکاوٹ راولی و دا علم وللعلم آفات دا علم آفت نرے بلکہ آفتون دی دیر پار رکاوٹون دی دا دیو جن فرشتی دعاگانی کیولا وَيَقِهِمُ السَّيِّئَاتِ اللہ تیدر پریشانون بچ کا پریشانے رالے ندا ہدف مقصد بچنا پاتش امدغ وجد چلاکار روی دے نو شیطان قسم کر لے قرآن کر لے چیزب ایدی تنا پریدم چیزمات تو وس رسی
نظر دیتا نہ پریدم سورۃ الاعراف کی ہوئی فبما اغویتنی لاقعدن لهم صراطك المستقیم. آیت نمبر 5 سورۃ الاعراف. قال فبما اغویتنی لاقعدن لهم صراطك المستقیم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. اللہ کا ذاک دم سوگن کوم پر سبب د گماہ کول دلارا زخو دی گماہ کرم او حکم دے دسیو کو چی امان نکاو نزو گمراشم ابرباسم تباشم نزو ونورم تباکم لاقودن لهم صراطك المستقیم. خامخا کینم بزوتا پلارستانی غباندی صراط مستقیم قرآن طویل دی تو قرآن کی قرآن تا صراط مستقیم ویل دی ان هذا صراط مستقیما فاتبعوه. نظر ہوتا دا قرآن پلاری کینم دا دین پلاری ہوتا کینم دا منزا پلاری نکینی ولی کہ علم نشتے نموز بچا سیو کی اگر پسل وقت کی پخپل بے خطا کئی زر ہوتا کینم دا علم پلاری ہوتا کینم کہ علم ہونے کی دا علم بنیاد اولنا دا اللہ کتاب دے نظر ہوتا پا دیل عربانی کینم. من تعبد بغیر فقه كان ما يفسد اکثر مما يصلح. عمر بن عبد العزيز رضی اللہ تعالی عنہ من تعبد بغیر فقه كان ما يفسد اکثر مما يصلح. بید ذکر نے عبادت کی عبادت نہ دا عبادت کی نو دے بھگوانے ڈی کی دے اصلاح نہ یعنی صحیح بے کمی اور روان بے ڈیری منگئی نو کانو جماعت کی ہر دے کی دلتنی آواز ہر دے کی من گزار تا گو اموز خطا کی رکوع صحیح نہ دا سجدہ صحیح نہ دا قومہ صحیح نہ دا جلسہ صحیح نہ دا اگر چپکی ہوئی اگر صحیح نہیں اگر خطا ہوئی بانگ آسان پکی دی کنا ہر دے کی ویلے کی ہر چالو ورزی کہ غوگو تکی دی نو بانگ بخطا ہوئی داول از دکڑے ندین اور دلے دے از دکڑے ندے اور دے ظل خبر دا از دکول ظل کار دے مشق ظل شے دے آتش اوریدل اوریدل زال لشے دی جدا جدا کارون دی دا ولی دو اوریدو نزدکی گی منگئینو نڈرے اور چی کنجی تاو کی او گاڑے پش پش شروع کی او مخی تصدق پی خوز اینو دی پاگیخ پا ایدی اروانی پا بلک پا ایدی بندئی او غون کر کڑای مخی تا آغاڑی راڑی نو چیدے دا چل شروع کی نو چلو لیشی نیشی چلو لی زان بهم تبا کی نور بهم تبا کی گاڑی بهم تبا کی کدیو تا گوری آرو چیدہ خواسان کار دیدی سی چالو کا او بیا پدا غدی رووانی خپکی وی بروان شی او کباندائی جو بیا پی بلتا تخ پکی دا دومرا سڑک دی دومرا چلوی میدان دی پاگی کی بیام دی نیشی چلو لی سوچ دو استاز دکڑ سرطل نشی دکول زمائی استاز و عربی زیو زیکی اونم مدرسہ کی دیر محبت ما سر ویتا چرتا بیمائی دو کوٹی تا تلو ما روس با ما سر عزیز ما میلما بائی ما ویزا چیزون شامی سفارت خانہ کی سیکرٹریو المفوض التصویریہ
موټر کې کېناستو دې ډریورې ته کېناست ما یې سره چرته ډریور کېناست او دې سټیرینګ سره مخې ته کتاب یې داسې خور کړی دی ما یې څه کوي سړک په غاړه روان دی ورو ما یې څه چلته یا وجه الله لا اجد سائقا صالحا سم ډریور نو ځل په خپل چلو ما دې کوڅ کې ځل چلاو یا کنه ما غر کوي ته چیرې ولا تخف ما څنګه تخف چل نه لري او چلو له وکړه او د استاد نه ذکر خو بیا وایي کتاب به ته مخې ته پروت هغه ته کاته ویلا تخف ما ذکر لا تخف چې یو ته نیوا اصحاب نورم کیږي وای خندل ان زوج رسول ان شاء الله د استاد چلی د کتاب نه ذکول شي نه کیږي انما العلم بالتعلم امام بخاری رحمه الله تعالی شپارسم کو لسم مخبانی باب دا کړل انما العلم بالتعلم علم پر ذکول زکیږي په دې دل او دل نه زکیږي دا ضروری ده دایي کنه چې قلم لاس کړي او کاغذ باندې ګوتې دې سې کوي آی نړیری نو ټول قلم لاس کې ورته تعلیف نه وکړانی او کار خراکا نه کوم نشو